بسم الله الرحمن الرحیم مګر تاسو څنګه معلومه ده موږ ساوث افریقا ته راغلی او نن خپل تمرینات شروع کړل بیټنګ بولینګ فیلډینګ خپل به هر یو دغه باندې کار وکړو او زموږ باقي مانده لس ورځې نور پریکټس لرو نو موږ به کوشش کوو چې یو ښه تیاری ښه پریکټس وکړو ورلډ کپ دپاره چې در سو موږ ورلډ کپ کې ښې لوبې ترسره کړو او مونږه لس ورځې نورې لرو مونږه هوا سره وکټو سره هر څه کوی شو چې مونږ بلد شو څنګه چې تاسو وینئ دلته ډېر بارانونه هم کیږي ښه خبره دغه ده چې لمر بېرته زر راخیزي او داسې یو باران چې هغه اوسمهاله باران هوا چې ده ښه معتدله هوا ده د کرکټ لپاره ډېره جوړه ده خدای دې وکړي چې دغه څو ورځې چې موږ دلته یو د بارانو وجې نه موږ دغه پریکټس خراب نه شي نو انشاءالله پوره پوره نور تیاری کړو لوبغاړي چې دي ټول ښه آمده دي ښه تیار دي او ښه خبره ده چې دغه تقریبا څوارلس پنځلس ورځې چې د ورلډ کپ نه مخکې دلته تېرو نو زموږ د لوبغاړو دغه لمر سره آب هوا سره بارانونو سره پیچونو سره دغو سره به ښه بلدتیا ولري او تر دې ورلډ کپ میچ ټورنامنټ نه مخکې موږ تقریبا پنځه میچې لرو چې دا هم یو ډېر ښه زیری ده زموږ د لوبډلې لپاره تر څو بالرانو ته معلومات وشي چې سره کوم بال وګورو بیټسمینانو ته هم معلومات وشي او هغه د ورځې اندازه هم ولګیږي چې دلته سړي ته څومره د ګرمۍ احساس کوي